مهم و خبرونو سرټکی. په افغانستان کې د سرپرست حکومت څخه د روسیې او هند غوښتنه. اوشنسانانو مساګلاسیو او تم کاک دالشه ژیت و ایخ سترانی. په دې کتنه کې د روسیې او هند بهرنی چار وزیرانو له اسلامي اماراتو غوښتل چې خپلې نړیوالې ژمنې عملي کړي. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مسؤول او شمېر افغان میرمنو سره وکتل. په دې کتنه کې جوزف بورل په افغانستان کې د ښځو په ګډون په یو ټول شموله سیاسي بهیر باندې ټینګار وکړ. هر ساختار که شکل بدرواده و حضور زن نباشد یک ساختار ناتکمیل است، نامشهور است. په افغانستان که د خوړو د نه خوندیتوب په اړه اندېښنه. د نړیوال خوراکي پروګرام د معلوماتو له مخې افغانستان په نړۍ کې د خوراکي توکو د مصرف له پلوه تر ټولو ټیټ هیواد دی. او ناټو په اوکراین کې د اوربند له رامنځته کېدو سره مخالفت وکړ. د ناټو عمومي منشي یانس ټولټنبرګ اعلان وکړ چې په اوکراین کې د روسیې د شرطونو پر بنسټ د اوربند په لټه کې نه دی. سلامونه، ستړي مشي، وخت مو په خیر. بشپړ خبرونو ته ښه راغلاست. زه محمد وسیم وسالم. د روسیې او هند د بهرنیو چارو وزیرانو د افغانستان له سرپرست حکومت وغوښتل چې خپلې نړیوالې ژمنې پوره کړي. د هند د بهرنیو چارو وزیر جی شنکار ویلي چې نړیوالې ټولنې افغانستان ته هومره پاملرنه نه ده کړې څومره چې ورته اړتیا ده، او له نړۍ وغوښتل چې افغانستان هیر نه کړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر دا هم وویل چې نړیوالې ټولنې تروسه د افغانستان د اوسنو واکمنانو په اړه د نړیوالو لخوا د پورته شوو تمو په تړاو هڅوونکي ګامونه نه دي اخیستي. ګام په ګام نړیوال مکلفیتونه پلي کول له اسلامي امارت څخه د روسیې او هند ګډه غوښتنه. د هند د بهرنیو چارو وزیر چې روسیې ته په دوه ورځني سفر تللی، له خپل روسي سیال سره یې په یوه ګډه خبرې غونډه کې د افغانستان پر حالاتو خبرې وکړې. دغه مکلفیتونو پوره کول چې په افغانستان کې واکمنو چارواکو نړیوالې ټولنې ته ورکړي دي، له سرپرست حکومت څخه د روسیې او هند د بهرنیو چارو وزیرانو ګډه غوښتنه ده. جی شنکر په داسې حال کې پر نړیوالې ټولنې نیوکه کوي چې افغانستان ته یې کافي پاملرنه نه ده کړې. موږ د افغانستان د خلکو د ملاتړ پر څرنګوالي بحث وکړ، او له طالبانو مو غوښتل چې خپلې نړیوالې ژمنې پوره کړي. دا مهمه ده چې نړۍ هیره نه کړي چې افغانستان کې وضعیت څه ډول دی. زه فکر کوم چې افغانستان ته هغسې پاملرنه نه ده سوې چې باید ورته سوې وای. موږ هڅه کوو چې د افغانستان د خلکو د ملاتړ لپاره لارې چارې ولټوو. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر دا هم وایي چې نړیوالې ټولنې د اسلامي امارت د هڅو په برخه کې د نړیوالو لخوا د پورته سوو توقعاتو په اړه هڅوونکي ګامونه نه دي لیدلي. موږ په افغانستان کې له واکمنو چارواکو سره کار کوو. د سته جوړښتونو له لارې به له خپلو هندي همکارانو سره په ګډه په دې برخه کې د لازمو ګامونو د پلي کولو لپاره کار وکړو. له بده مرغه موږ د طالبانو په اړه د نړیوالو لخوا د پورته سوو تمو په تړاو کوم هڅوونکی ګام نه دی لیدلی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي د افغانستان مسله به د مسکو په غونډه کې چې راتلونکې اونۍ جوړیږي مطرح سي. نوموړی وایي د مسکو د ناستې موضوع یې د سرپرست حکومت له استازو سره شریکه کړي، او پایلې به یې په تفصیل سره مطرح کړي. موږ د طالبانو له استازو سره په منظمه توګه تماس کې یو. هغوی ته د مسکو په غونډه کې د ګډون کوونکو مسلو په اړه معلومات ورکړل شوي دي. موږ به هیڅ وخت پټ نه کړو، او نه به د مسکو د ناستې جزئیات له طالبانو سره شریک کړو. د مسکو په غونډه کې د اسلامي امارت استازي ته د ګډون بلنه نه ده ورکړل شوې، او اسلامي امارت لا دمخه ویلي چې که د اسلامي امارت استازي ګډون ونه کړي، دغه غونډه به ګټوره نه وي او پایلې به یې نیمګړې وي. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مسؤول جوزف بورل وایي د افغان ښځینه فعالانو له یوې ډلې سره یې وکتل، او د هیواد په سیاسي بهیر کې د ښځو د ونډې په اړه خبرې وکړې. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مسؤول پر ټویټر لیکلي چې په دې ناسته کې د ښځو په ګډون پر یو ټول شموله سیاسي بهیر خبرې وکړې، او ښځو ته یې د مساوي فرصتونو پر برابرولو ټینګار وکړ.
په افغانستان کې د خزینه فعالانو له یوې ډلې سره د روپۍ ټولنې د بهرنۍ تګلارې د مسؤلینو غونډه په برکسل کې د افغانستان د ښځو د رهبرۍ د فورم تر سرلیک لاندې د یوې غونډې د جوړېدو پر مهال د روپۍ ټولنې د بهرنۍ پالیسۍ مشر جوزف بورل ویل چې له یو شمېر افغان فعالانو سره یې وکتل او د هېواد په چارو کې د ښځو د ونډې په اړه خبرې وکړې. اغلی بورل د یو ټویټ په خبرولو سره ویلي چې په دې ناسته کې د ښځو په شتون سره د یو ټول شموله سیاسي بهیر په اړه خبرې وکړې. د روپۍ ټولنې د بهرنۍ سیاست مسؤول خزینه فعالانو سره په دې کتنه کې په افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت رامنځته کولو پر اړتیا خبرې وکړې چې ښځې او نجونې مساوي فرصتونه ولري او بشري حقونو ته درناوی وکړي. همچون جامعه بنابر تفکرات واهی و مردود خود ظرفیت بالقوه و بالفعل زنان نادیده گرفته می شوند که بر همین نتیجه فلج بودن تمام سیستم و اداره را در شاخصهای کاری شاهد می باشیم. هر از گاهی که جامعه بخواهد همگام توسعه مداری جهان پیشرفت کند و گام بردارد، نباید نیروی بالفعل و بالقوه و ظرفیت واقعی همچون جامعه زنانه را نادیده بگیرد. د ښځو د حقونو له یو شمېر فعالانو سره د روپۍ ټولنې د دې جګپوړي ډیپلومات دا کتنه په داسې حال کې سوي چې په ملګر ملتونو کې د افغانستان د دایمي ماموریت مشر تېره اونۍ پر افغان ښځو او نجونو د اسلامي امارت پر دوامداره محدودیتونو نیوکه وکړه او ویې ویل چې افغانستان د نړۍ تر ټولو بد ځای د ښځو لپاره جوړ سوی. اگر جامعه جهانی با این تفکر باشه که با نشست های تشریفاتی و نسایی موقف طالبان نسبت به زنان و حضورشان در قدرت سیاسی قابل تغییر است، قطعا نمیتونه یک تفکر واهی باشه. برای حضور زنان افغانستان در قدرت سیاسی به عنوان یک امر لازم، نیاز است که جامعه جهانی از گام های عملی و فشارهای بیشتر عملی بر جمع حاکم در افغانستان استفاده کنه. د افغانستان لپاره د روپۍ ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکولسن هم په یو ټویټ کې لیکلي چې د بلجیم په پلازمینه برکسل کې د افغان ښځو د رهبرۍ د فورم غونډې ته سترګې په لار دی. د هغه په وینا په دې غونډه کې به یو شمېر ګډونوال په عملي توګه او یو شمېر افغان ښځینه فعالانې له یو شمېر څیرو سره خبرې وکړي. اتحادیه اروپا داره عملا از یک ساختار همشمول و ساختاری که در او تمام اقشار مختلف افغانستان را خصوص زنها حضور داشته باشند حمایت میکنند و گامهای عملی را برداشتند برای ایجاد یک چنین تشکلی در افغانستان. بنان این حرکت به صورت جدی و واضح و سریع این پیام را به طالبان انتقال میده که هر ساختاری که شکل بگیره و در او حضور زن نباشد یک ساختار ناتکمیل است. په ورته وخت کې په کابل کې خزینه فعالانې له بېلابېلو تاوتریخوالو او ظلمونو سره مخ دي. د اسلامي امارت لخوا په وروستۍ پیښه کې د ښځو د حقونو فعاله ظریفه یعقوبی او د هغې څلور تن نارینه همکاران په کابل کې ونیول شول چې برخلیک یې لا هم معلوم نه دی. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام وایي افغانستان د خوراکي توکو د ټولیز مصرف له پلوه په نړۍ کې تر ټولو ټیټ هیواد دی. د خوراکي توکو د خوندیتوب په اړه د دغه سازمان په نوې ارزونه کې ویل شوي چې یو زیات شمیر کورنۍ د خپل عاید 92% د خوراکي توکو په پیرلو لګوي. د خوړو نړیوال پروګرام هم ویلي چې د ژمي تر پایه به هر میاشت له 15 میلیونه کورنیو سره نغدي او خوراکي مرستې کوي. په افغانستان کې د خوړو د خوندیتوب په اړه اندېښنه. د ملګر ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام په دې وروستیو کې اعلان وکړ چې افغانستان د خوراکي توکو د ټول مصرف له پلوه د نړۍ په سطح په ټیټه کچه کې دی. خبرونه وایي چې یو زیات شمېر کورنۍ د خپل عاید ډېره برخه د ژوندي پاتې کېدو لپاره د خوړو په اخیستلو لګوي. په افغانستان کې د خوړو د خوندیتوب په اړه زموږ میاشتنی ارزونه ښایي چې د هرې کورنۍ 92% عاید پر خوراکي توکو لګول کیږي. دا په داسې حال کې ده چې 50% کورنۍ یوازې خپل لومړني خوراکي توکي اخلي. په ارزونه کې هغه کورنۍ هم د اندېښنې وړ بلل سوي چې ښځې د کورنۍ سرپرستي کوي او ویل سوي چې دې وضعیت ته باید جدي پاملرنه وسي. در کنار این که دختران و زنان را حق تحصیل نمیدهند، حق کار نیز از آنها گرفته شده است. حق زنان کاملا زیر پا می شود. تعداد زیاد زنان مسئولیت پیشبرد خانواده های خود را دارند که ادامه چنین وضعیت واقعا نگران کننده است. په ورته وخت کې دغه سازمان ټینګار کړی چې دوی پلان لري چې د پلازمینې د موسم له رسېدو مخکې هر میاشت 15 میلیونه ټنه مرسته وکړي. هموطنان نیازمند ما در هر شرایط به ویژه در فصل سرما به کمک های بیشتر جامعه جهانی وابسته هستند. چون این کمک های جامعه جهانی به ویژه کمک های برنامه جهانی غذا می تانه مشکلاتی که این نیازمندان در زمستان به او دست پنجه نرم می کنند یک راه حل باشه و همچنان یک تاثیر مثبت بر زندگیشان می تانه داشته باشد.
لبلی خوا سره صلیب خبر ورکړی چې په خوست ولایت کې له 60 زیاتو کورنۍ سره نقدي مرستې کړي او سکالی په افغانستان کې له 100 کسانو سره مرسته کړې ده. له اړمنو سره د دوی د لومړنیو اړتیاو د پوره کولو په لړ کې دا ځل په خوست ولایت کې له 2300 زیاتو زیانمنو سوو کورنۍ سره نقدي مرسته وسوه. در قدم اول باید قدرت خرید بر مردم تزریق شوه و از طریق گدایی و از طریق گرفتن یارانه ها و کمک ها به اون خاطر است که در او کدام اثر پایدار و دائمی نداره و با قطع کمک ها اثرات شم از بین میره. در پداسی حال که در چی در روغتیا نړیوال سازمان پا افغانستان که در روغتیایی وضعیت پرند دیخمنده و وایی چی در خدماتو در بهیر در چټکتیا پا موخه پا چلور در شولیتونو که در واکسیناسیون و در درملنی در کمپینونو در رهبری لپاره تر سلو ډیر کسان رو زلی دی. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مشر په مصر کې د اقلیم د بدلون په غونډه کې د افغانستان د رسمي استازي پر نه ګډون نیوکه کړې ده او وایي چې د اقلیم د بدلون له امله رامنځته شوي زیانونه پوله نه لري او له همدې امله باید دا مسله سیاسي حل ونه لري. په ورته وخت کې د دې ادارې مشر زیاتوي چې افغانستان د اقلیم د بدلون په برخه کې منفي رول نه دی لوبولی، بلکې د هغې له اغیزو څخه زیانمن شوی او دغه هیواد په تیرو 20 کلونو کې له بې ساري وچکالۍ سره مخ شوی دی. په مصر کې د اقلیم د بدلون په غونډه کې د افغانستان د نه بلنې له امله د چاپیریال ساتنې ملي ادارې نیوکه وکړه. د اقلیم د بدلون د 20مې غونډې له پای ته رسېدو وروسته د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې مسؤلینو په یوه خبري غونډه کې د افغانستان پر نه بلنې نیوکه وکړه. د دې ادارې مشر وایي د اقلیم بدلون هیڅ پوله نه پیژني او ټول هیوادونه په ځانګړي ډول افغانستان ترې اغېزمن کیږي او نړۍ باید په دې برخه کې له سیاسي چلنده کار وانخلي. چې د اقلیم د بدلون یا تغییر اقلیم دا په یو هیواد پورې منحصر نه دی، د دې اضرار په یوه خاص رقعه یا په یوه خاص جغرافیه پورې منحصر نه دی، بلکې د دې اضرار حدود نه لري. نو لکه څنګه چې د دې اضرار حدود نه لري دا مسله باید سیاسي نه وګرځول سوې وای. د چاپیریال ساتنې ریاست مسؤلین وایي چې دا مهال د دې ادارې د 20 پروژو چارې په ټپه ولاړې دي او په هیواد کې د تیرو 3 لسیزو جګړو او د بیلابیلو وسلو کارول د چاپیریال د ویجاړېدو لامل سوي دي. ما برای فعلا 895 میلیون دلار تحت پروژه‌ای را که فعلا با حالت تعلیق هست، در قسمت بود خسارات مالی را که ما از سیلابای اخیر داشتیم در حدود 205 نفر متاسفانه ما تلفات داشتیم. ما 2 میلیارد دلار ما از ناحیه خطرات اقلیمی 2 میلیارد خساره مند شدیم. په ورته وخت کې د چاپیریال ساتنې یو شمېر فعالان وایي چې په دې غونډه کې له بېوزلو هیوادونو سره د پرمختللو هیوادونو د مرستو په اړه خبرې سوي دي. د افغانستان څخه سیاسي استازي په دې کنفرانس کې ګډون نه لري. زه د یو غیر سیاسي استاز په توګه دلته حضور لرم. زه د موسساتو سره او د دوی سره په جلا توګه بیا لیدنې لرم او لیدنې به ورسره کوم او د دوی څخه به د بر علاوه چې دوی په دې کنفرانس کې په سیاسي لحاظ بحثونه کوي، زه به د دوی سره یعنی په مختلفو بحثو کې بیا وروسته د کنفرانس کې اشتراک کوم. په مصر کې د اقلیم د بدلون په اړه درې ورځنۍ غونډه په داسې حال کې پای ته رسېږي چې افغان حکومت به زر تر زره نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي څو له دا ډول نړیوالو غونډو بې برخې پاتې نه سي. اوس هم ورځو بهرنیو خبرونو ته. په امریکا کې مزمهاله ټاکنې چې پایلې به د ولسي جرګې او مشرانو جرګې د ساکیو په برخلیک ټاکي تیره ورځ پیل شوې. د ناټو عمومي منشي یانس سټولټنبرګ هم اعلان وکړ چې ناټو د روسیې د شرایطو پر بنسټ په اوکراین کې د اوربند په لټه کې نه دی او د سوریې د بشري حقونو د څار ډلې اعلان وکړ چې د عراق سره پر پوله د ایران د پراکسي ځواکونو اړوند د وسلو د لاریو او تیلو ټانکرونو په یو کاروان د ډرون په برید کې سوار لسیرانی ملیشی وژل شوی دی. نور حال په دې ویډیو راپور کې. په امریکا کې منځمهاله ټاکنې چې پایلې به د استازو جرګې او مشرانو جرګې د څوکۍ برخلیک ټاکي 2 ساعته مخکې پیل سوې. په دې ټاکنو کې به د استازو د جرګې د ټولو 415 څوکۍ او د مشرانو جرګې د ټولو څوکیو یو پر درېیمه برخه چې د دې جرګې له 100 څوکۍ څخه 15 پکې شاملې دي رای ورکول کیږي. د کانګرس د انتخاباتو تر څنګ د ځینو ایالتونو د والیانو لوی څارنوال او ځینو نورو دولتي پوستونو د ټاکلو انتخابات هم ترسره کیږي. منځمهاله رای اچونه د هغه لپاره یو ډول ریفرنډم ګڼل کیږي ځکه چې دا د ولسمشر
دورې په منځ کې په سپینه ماڼۍ کې ترسره کیږي. امریکایي رای ورکوونکي په وروستۍ میاشتو کې د انفلاسیون د کچې د زیاتوالي، امریکا ته د ناقانونه کډوالو راتګ، د جرمونو زیاتوالی، د بهرنۍ پالیسۍ په مسلو کې ناکامي او په وروستۍ میاشتو کې په مختلفو ایالتونو کې ټاکنو ته ځي. له افغانستان څخه د وتلو کړکېچ او په لسګونو نورو مسلو جو بایډن د متحده ایالاتو یو تر ټولو نامتو ولسمشرانو کړی دی. په دې ټاکنو کې دیموکراتان هڅه کوي چې په سنا او د استازو په مجلس دواړو کې خپل نسبي برتري وساتي. د استازو په جرګه کې د دې ټاکنو د مخه دیموکراتان د جمهوري غوښتونکو 212-220 په پرتله 8 ډېرې څوکۍ لري. په مشرانو جرګه کې د دواړو ګوندونو څوکۍ مساوي 50-50 دي. د شمالي اتلانتیک تړون سازمان عمومي منشي ینس ټولټنبرګ د سې شنبې په ورځ اعلان وکړ چې دا اتحاد د روسیې د شرایطو پر اساس په اوکراین کې د اوربند په لټه کې نه دی. د شمالي اتلانتیک د تړون د سازمان سرمنشي په دې اړه وویل که اوکراین د روسیې له غوښتنو سره سم عمل وکړي او دا حقیقت ومني چې مسکو پر سیمو یرغل کړی دی، د پرله پسې بریدونو خطر شته. دا به د اوکراین لپاره یو ناورین وي او زموږ ټولو لپاره هم یو خطر دی. په دې اړه ینس ټولټنبرګ وویل چې د روسیې د شرایطو منل د داسې سیګنال د لیږلو معنا لري چې د ځواک کارول د سیاسي اهدافو د ترلاسه کولو لامل کیږي او د نورو هیوادونو د سیمو د کنټرول لپاره شرایط برابروي. هغه مخکې په یو وینا کې اعلان کړی و د اټومي وسلو د کارولو لپاره د روسیې ګواښ جدي دی. په اوکراین کې د روسیې لخوا د اټومي وسلو د کارولو خطر ډیر نه دی، خو ائتلاف یې ډیر جدي نیسي ځکه چې احتمال یې ډیر دی. مسکو باید پوه سي چې اټومي جګړه هیڅ ګټونکی نه لري. پوتین دا جګړه پیل کړې، دا د هغه انتخاب دی. هغه کولی سي سبا یې پای ته ورسوي که وغواړي. په دې لړ کې په انګلستان کې د روسیې سفیر اندري کلین هم په دې وروستیو کې د اټومي وسلو د نه کارولو په اړه د مسکو پر ژمنې ټینګار کړی دی. په ورته وخت کې په امریکا کې د روسیې سفیر اناتولی انتونوف وایي د زده کړکېچونو له امله امریکا باید ټولې هغه اټومي وسلې چې بهر ته ځای پر ځای کړي دي بیرته خپلې خاورې ته وسپاري. د انتونوف څرګندونې وروسته له هغې راپورته شوې چې پولیټیکو یو راپور خپور کړ چې متحده ایالاتو د 12B16 اټومي بم د پرمختللې نسخې ذخیره کولو پلانونه ګړندي کړي دي. د سوریې د بشري حقوقو د څارنې ډلې اعلان وکړ چې له عراق سره د البوکمال په پوله کې د ایران د اسلامي جمهوریت د نیواګر ځواکونو د وسلو او د تیلو د ټانکرونو د بارړونکو لاریو په یو کاروان باندې د بی پیلوټ الوتکې په حمله کې چې له ایران سره تعلق لري 14 ملیشي وژل شوي دي. ویل کېږي چې په دې ځای کې د پوځ یو مرکز هم په ویبرید کې پنخه شوی دی. د فرانسې خبري اژانس د داعش پر ضد د امریکا په مشرۍ د نړیوال ائتلاف د ویان لخلي ویلي چې دا برید د امریکا پوځ یا ائتلافي ځواکونو نه دی کړی. تر دې مخکې ایراني خبري اژانسونو د عراق او سوریې ترمنځ د القام په سرحدي نقطه کې پر هغه لاریو چې ایراني تیل لیږدول د هوایي بریدونو خبر ورکړی و. د سابرین خبري اژانس د خبر لمخي د سې شنبې په ورځ د نومبر 12 نیټې په ماخام د عراق او سوریې په پوله کې د ایران د تیلو د ټانکرونو په کاروان باندې چې په تیلو بار و د امریکایي بی پیلوټ الوتکو په برید کې لږ تر لږه 25 تنه ووژل سول. دغه خبري اژانس زیاته کړې چې وژل شوي کسان د عراق او سوریې سرحدي ساتونکي او د تیلو د ټانکر چلوونکي و. په ورته وخت کې د امریکا د حکومت یو جګپوري چارواکي د بی بی سي فارسي په غبرګون کې د عراق او سوریې پر پوله د تیلو په براډونکو لاریو باندې د ډرون برید په اړه د عراقي سرچینو ادارت کړي، خو په سیمه کې د چاودنو رامنځته کېدل تایید کړي دي. د ایران د اسلامي جمهوریت رسمي خبري اژانس په پوله کې د لږ تر لږه 14 چاودنو خبر ورکړی وایي چې په دې سیمه کې د مقاومت د ځواکونو په ځینو پوستو د بی پیلوټ الوتکو حملې شوي دي. درنو لیدونکو، مهمه او روسي خبرونه هم دومره ول پام لرنی مننه. تر بیا ښه وخت.